جمعیت علماء اسلام دے سنگ جوائن کو پا کم یو نیت والا راگ شکل حوالے سر چیرتا گیر نشت دے علماء سپورٹ کے او اول زان ٹکا او بیا علماء پسیو دے دے اکثر دغا اعتراض کئی چی مولانا سیب دا مریم نواز سر سنگ پا سنگ دے دغا جہاد کے تال تا سر گواتونا جوڑ شوی دی مخیل چا دمکیان در کڑی کنا جمعیت علماء اسلام دا وجہ نا که جیل راضیت کرے با کولو په جیل به ورسو سعادت به ګڼو ان شاء الله ورځ د قیامت خو باسې هم ذلیلې خو زین چې دلته کې زم لک شانته کې ذلیل کوم ورګړه ورکم په دقه یو نیت راوتم جمعیت العلماء اسلام می خالص مخلص د الله د رضا لپاره او نه مې تینه سما پات شته او نه به تینه ان شاء الله مخ بیا هم امیدوار که هر څوک پی وټ پچی د کتاب ان شاء الله کومه احترامات ملګرو صدیق افریدی ما او دا محال د ډیر خوږ رور خوږ شخصیت او ډیر معتبر شخصیت ډیر درون شخصیت چینه سمره تعریف یو کم دی په سوشل میډیا به تاسو بار بار ګورئ د جمعیت علماء اسلام زلان دستورې زلیدون کې ستوره بلال خان صاحب را سره موجود دی غختل می چې د خپل مینوالو سره معرفي کما کم ملګری ان شاء الله داسې څوک بنوي چې هغه دا بلال صاحب نه پیژني بلال صاحب په پروګرام کې درته ډیره زیاته مینا او هرکلی وایو السلام علیکم وعلیکم سلام یو جهان مننه د ټیم را کول بلال صاحب د ټولو نه مخکې به د جمعیت علماء اسلام په باره کې درنه پوښتنه وکړو چې جمعیت علماء اسلام دې څنګه جوائن کو په کم یو نیت ولا راغلی ډیر ښکلی سوال دی که جمعیت علماء اسلام می خالص مخلص د الله د رضا لپاره او نه مې تینه سما پات شته او نه به تینه ان شاء الله مخ بیا هم امیدوار که هر څوک پی وټ پچی د کتاب ان شاء الله او جمعیت علماء اسلام چې ما جوائن کو مخکې نه ویلکه پلار پنی کچی دی الحمدلله جمعیت کی پلان سیب چې دی د پټکی ما د هر قسم زناور په سر نیدلې دي د هغې شکل ما چې دی د هر زناور په دغه باندې نیدلې دي د هغې خلاف راوتې ما تقریبا سلورم کال مې دی خک لک په دې میدان کې وته ولاړې ما کسه قسم ته سخت راغلی د برداشت کړې مې ده او کنه په چا سخت ورغلی بس بیا دې برداشت کوي پوه شولې خو دغه د علما کرامو د دغه د دغو د توهین دا د انبیاء او د ورثو توهین دی ورځ د قیامت خو باسې هم ذلیلې خو زین چې دلته کې زم لک شانته کې ذلیل کوم ورګړه ورکم په دقه یو نیت راوتم ولې جواب لکه څنګه تاسو وویل چې یاره دغه خلکو خلاف دا د الله توهین دی او د نبی علیه السلام توهین دی بیا د دغه خلکو خلاف ته خلاف راوتي دغه خلاف ته جهاد کې دم یو جهاد دی په دغه جهاد کې تل ته سره کوټونه جوړ شوی دی مخې له چا دمکیانې درکړي کنه دا دمکیانې او دا رکاوټونه خو ډېر راغلي دي باقاعده په کې چې دی دې کې زیاتره مشکله دی سوشل میډیا نه د پور وي هغه اړخ نم الحمدلله زموږ ټول خاندان زموږ ټول قام هغه په جمعیت العلماء اسلام کې دی جمعیت العلماء اسلام د وجه نه که جیل راضیت کړی به کولو په جیل به ورځو سعادت به ګڼو انشاءالله شکل حواله سره چیرته ګیره نشته دی علماء سپورټ کې او اول ځان ټیکا او بیا علماء پسې ودرېږه دغه شان ته اعتراضونه درته راځي مخېله کنه دغه اعتراضونه راځي خو بجلیګر مولانا صاحب ما سټډي کړې دي هغه وایي چې د یو خان اوس پی ور سره او هغه خان چې دی طالب چڼې ولا مخېله ورغوي چې طالبه ستا دا ګیره ښه ده او که زما د سپي دا لکه وایي طالب هم ولس ناشنا جواب ورکړ وته ویل کې ایمان مې تیر کړ خو ګیره ښه ده او کې ایمان مې تیر نه کړ د سپي لکه ته ښه ده سیکان هم غټي غټي بیا پریښي دي کنه چې نو که الحمدلله ایمان را کشته دی د خپل نبی په ناموس باندې چې دی د خپل سر شیندلو له 24 غنټې ته یار مولانا فضل الرحمن صاحب سره خو زما لوم به ملاقات چې دی په مدینه منوره کې شوه دی او مولانا صاحب له مونږ لاړو مونږ ویزه بس مختصرا بلال شو اول ته کې بچی دی مولانا صاحب وینو زمونږ د سوشل اکټیویستانو کار دی چې بس یو تصویر زر واخلو او مولانا صاحب چې دی په مدینه منوره کې تصویر نه مني دا چې کم تصویران راځي یا ویډیو دا پول چې دی د مولانا صاحب د سترګو نه پناوي ډیر ملګری د پی ټی آی بلکې د خلکو ته ملګریم نشي ویل ځکه چې زمونږ د نظریه خلاف دي زمونږ د قاعده خلاف دي زمونږ د علماو خلاف دي او دغه خلک چې کم دي دغه بې زمیره خلک دي اکثر دغه اعتراض کوي چې مولانا صاحب د مریم نواز سره څنګه په څنګه دی او د سره کینی او د سره پاسي او د سره ګرځي په دې حواله سره تاسو لګروش نه واجه په دې حواله سره په تزه مختصرا دغه په واچوم روشنی چې مولانا صاحب ور سره چي دي مریم نواز سره چي دي نو په لیدو باندې هغه کاپیر کوي کدی کم مولانا طارق جمیل صاحب منی کم چې غړې پټی کړی دي لالو نه وړي دي او تیله خرڅ کړی دي
ګوګي وته وي پر ګوګي هغه چې طارق جمیل سیب په لاس راکا هغه وتی د موبایل نمبر دی راکا دوی په طارق جمیل سیب ولې تپوس نه کوي هغه ته ولې علمی حق کاری او ته ځکه علمی حق کاری چې هغه د عمران خان دپاره جاړي الله اپنے ہمیں نیک سیرت وزیر اعظم دیا ہے آیا طارق جمیل سیب هم چې دی کله دا سوچ کړی چې دا نیک سیرت دی دله چې دی د ایا کنا او د ویا کنا ستغین نه مخکې وروسته څه ورځي او کنا صرف چې دی د ورکر دا سوال کوي د عمران خان دیم لګو کې کنه او یو ټیک ټاکر او پاهشه ښځه چې دی نو دی دغه ایوان ته چې دا دومره مقدس مقام دی چې دی نه زموږ د ټول ملک د مسلمانانو فیصلې کې د هغې دروازه چې دی یو پاهشه او بد کردار ښځه بلده باندې وی یو کلاوی یو ټیک ټاکې پکې جوړی هغه خیر دی بیا چې دی ورسره ځي په بنیګاله کې شپې کوي دغسې د ایله ملک سره چې کوم سیکسي کال لیک شو او د یوتیانو وی چې نه دا د وغه دی او بیا هغه قذابي ټیم چې کوم د دې شیزونو د ترسکولو وه چې هسې نه چاته کې نور ډیوایسونه راته چا چې دی نو په زمان پار کې نه لګولې هغه ورته نه ښکاري او که نه د بلې یو جدا پاټۍ ښځه خپل لیډرشپ کوي چې پلار یې دا ټیم کې په لندن کې د هغه خپله پارټي چې دی سپورټ کوي او روزي زموږ سره صرف په تحریک کې شریکه شوې ده نو دا بده خبره شوه نبی علیه السلام چې ته څلوېښتو کالو پورې چې نبوت ورته نو میلاو شوې هغه چا سه هم نه میلاوېده چا سه هم داسې خبرې نه راتلې چې کله ورته نبوت میلاو شو نو دا هغه ټیم کافرې ښځې به هم راتلې مسلمانې دی به ورته او خپلې خبرې نو زنانه به ورسره ولې نه میلاوېدلې چې نه صرف اوس چې دی نو دوی ته چې دی دا ښکاري یو جایزه طریقه وي یو ناجایزه طریقه وي د دې دا سوال مکمل ناجایزه دی خلکو ته زما دا جواب ډېر ښکلی جواب من لرم چې بالکل دغه یوتیان به پوه شوي وي اخري کې زموږ خپل جمعیت ملګري چې کوم دي چې دا نوی کل چې اوس اوس د جمعیت ته راینټر شوي دي او جمعیت غواړي چې موږ جوین کړو هغې ته څه پیغام لري هغې ته څه وغواړي هغې ته دا پیغام لرم چې بالکل د جمعیت الاسلام خدمت دا خو چې دی په دا نیت یو کې چېر الله پاک به مونږ المرء من مع من احب چې الله پاک به مونږ د قیامت په ورځ چې د دې علماو سره مینه کوو مونږ به الله پاک د دغو علماو سره دغه پاسي خالص مخلص په دغه نیت باندې هیڅ قسم مفاد دی نه کوي او زموږ قیادت باندې الزام لګېدلی دی او چې کله الزام ولګي نو د هغې الحمدلله مونږ رنګې ځوانان ورسره شته دی چې نه د مدرسو نه یو او نه چې دی نو مولیان یو نه قاریان یو هغه ډیټا ولمونږ باسو دا اوس چې دی جدید دور راغلی دی چې دوی به په مخ کې څه د دروغ الزام ولګو او بس هغه به بیا لګېدل اوس ثبوت پی نو اوس مونږ د خلکو نه ثبوت هم غواړو او ور رنګه شي چې کوم ځای کې نخلی بالکل به جواب نه ورکوي او چې دی د خپلو مشرانو نه به پکې چې دی رایه اخلي او بیا چې دی جواب ورکوي بس خپل ټیم هم الحمدلله د سوشل میډیا داسې ټیم راسه شته دی چې د هغو په مقابله کې میرېستې دی که څوک پې بد مني او که څوک پې ښه مني انشاءالله الرحمن د دغو علماو سپورټ به کوو په نره باندې کوي د علما کرامو سپورټ بالکل غیر اخلاقی به چاله چې دی دغه نه کوي او اخلاقي شکست ورکوي که چا درته ایس بې حسه کنځل وکړل بالکل راسره رابطه کوي د کندې کنیستو چل دی بیا مانس دی بالکل دې رابطه کوي مشرانو ته به هم پکې وینا کوو ورنه او مکمل به ورسره ولاړو په حقه باندې دی وي انشاءالله د دې حق ملګرتیا دې کوي مونږ ورسره یو که خیر انشاءالله او انشاءالله چې کم یو داسې څه خبره وي چې هغې کې تاسو ګیرېږئ بلال سه تاسو ته وویل چې بالکل رابطه کوي مونږ درسره شانه په شانه ولاړ یو ټول علما زنده باد جمعیت علما اسلام زنده باد قائد محترم حضرت مولانا فضل الرحمن زنده باد تر بله ویډیو پورې درنه غواړم اجازت په لوی الله سپارم وسلام